بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د HTML یعنی ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 6 دی چې تیر شوی کلاس کې مونږه آلریډي ویلیو ان آرډر لیست اور لیست آیټم چې لیست به څنګه سازو ټیبل به څنګه جوړو دا پرون مونږ ویلیو. نن به کلاس نمبر 6 ډاټ HTML نن ډیر اهم کلاس دی. نن به جوړو یو کانټیکټ اس پیج یا موږ ته اډمیشن پام هم ویل شو. نن به اډمیشن پام جوړو. نو ټولو نه اول به زه کې ولیکم ایکسکلیمیشن مارک انټر وکم. په دې ځګن کې موږ سٹارټ اخلو د خپل پروګرام. څه شي جوړو؟ یو اډمیشن پام جوړو. اډمیشن پام څنګه وي؟ اډمیشن پام داسې وي لکه کله کله به تاسو بلیدلی وي. د ویب سایټ تاسو ته ښایم. تاسو بلیدلی وي موږ داسې کوو کله چې موږ یو ځګین ته مطلب اپلای کوو نو هلته کې موږ پام پیل کوو. نو هغه پام دا پام تاسو ورته وګورئ اډمیشن پام. نیم، فرست نیم، ایډرس، ایمیل نمبر، دا جنډر، دا ډیټ اف برث، دا داسې قسم پام جوړو. ټیک شو؟ نو څه به وکړو؟ په دې ځګین کې به ټولو نه اول زه واخلم یو هیډینګ 2 به واخلم. دلته به زه واخلم چې اډمیشن پام داسې به واخلم. ټیک شو؟ ګو لایو به کومه اډمیشن پام دا راغلی ځګین کې. ها دلته به لاندې زه سٹارټ واخلم نو انټر به کوم. پام راغی. ګورئ کله چې ما پام دې ځګین کې انټر کړم زموږ سره یو څیز راغی اکشن. اکشن مطلب دا چې دا به څه اکشن پرفارم کوي. دا چې کله اکشن پرفارم کوي نو هغه پرفارم کوي په ډیټابیس باندې. دا په ډیټابیس باندې خپل اکشن هغه پرفارم کوي. زه به ورته ولیکم چې بیک اند ډاټ PHP. مونږ چې کله سیکشن پرفارم کوو نو هغه بیک اند کې مونږ څه یوز کوو؟ PHP یوز کوو. دا به خیر تاسو وروسته بیا ووایئ تاسو به پوه شئ. ټیک شو؟ دې ځګین کې به اوس مونږ خپل د پام چې کوم کوډ دی هغه دې ځګین کې لیکو. نو زما سره یو ټیګ دی انپوټ ټایپ. انپوټ زه کله انټر کړم داسې نو انپوټ ټایپ راشي. تاسو په C++ جاوا کې ویلي هم وي چې زموږ سم ډیټا ټایپس وي. موږ وایو دا انټیجر دی، دا پلوټ دی، دا کریکټر دی، دا سټرینګ دی. نو دغه شانتي زموږ سره دا هم سره د ټایپ سره د انپوټ مونږ چې دا انپوټ کوم د یوزر نه اخلو دا به څه قسم وي؟ نو دا به زموږ سره ټیکسټ وي. یعنی زموږ سره دا لیکل وي. څه لیکل به کوو؟ زه راځم چې کوم داسې زموږ سره دا داسې راغی. دلته کې څوم خپله ډیټا داسې لیکلی شو. ښه خو دې ته مخکې لیکو نیم. څه ورته لیکو؟ په دې ځګین کې زه لیکم نیم. تاسو چیک کوئ اوس مخکې ته څه راغی درې نیم دا څه راغی که نه. دغه شانتې لاندې اخلو فادر نیم. نو زه به څه وکړم دې ځګین کې به زه انټر کړم چې سوري فادر نیم به زه ولیکم او دلته به زه څه واخلم انپوټ انټر به کوم. راځم چې کوم واپس څه شي راغی فادر نیم راغی. ټیک شو؟ خو چونکې یو لاین کې راغی موږ وایو چې دا ځان لاین کې راشي نو څه به وکړو دې ځګین کې BR ټیګ هم یوز کولی شو. خو BR ټیګ تاسو ریکمنډ کوم نو دا ښه کار نه دی چې ځګین کې موږ دا یوز کوو. اصل کې دې لپاره موږ یوز کوو یو بل ټیګ هغې ته ویلی شو ډیو DIV چې کوم ډیویژن دپاره موږ یوز کوو که نه نو هغه اخلو. نو زه وایم دا ځان نه ډیو واخلو. کنټرول X دا مې ځان له یو ډیو کو او ډیو زموږ سره اصل کې دی بلاک الیمنټ او دا چې کوم دی زموږ سره انلاین دی. دا به خیر مونږ نیکسټ لیکچر کې خیر څه فردرلی ډسکس کو. فی الحال تاسو دومره پوه شئ چې بس په ډیو کې مې دننه څه واغستو دا ټایپ واغستو. دغه شان دې لپاره ځان نه زه اخلم ډیو. دا به دې ځګین نه زه کټ کړم کنټرول X کنټرول V. ګورو اوس څه راغی دا ځان لاین راغی دا ځان لاین راغی. اوس دې مینس کې سپیس پکار دی. دا سپیس د CSS کار دی
خو چونکې سی اس اس موږ نه شروع کړه وروسته به شروع کوو نو په الحال به زه بي ار ټیګ یوز کوم خو بي ار ټیګ تاسو ته ریکمند کوم نه یعنی مطلب دا په زموږ پروجیکټ کې موږ بي ار ټیګ داسې زیات موږ نه یوز کوو سی اس اس به یوز کوو خو په الحال موږ سی اس اس نشته زه به دې کې یوز کوم بي ار ټیګ کار سره او ته وګورئ منځ کې د سپیس چې راکړه بي ار یعنی نیو لاین یو قسم راکړو ټیک شو ښه دا مو شو دې ځای کې موږ سره نور پکار دی چې زه واخلم په دې ځای کې لکه زه دلته کې نور څه واخلم نیم فادر نیم شو کانټیکټ نمبر په دې ځای کې زه واخلم ټیک ده نو څه به ویشتانه خو بس مخکې تاسو لیکئ په ډیو کې بندوئ نو بهتر به وي ډیو انټر کوئ په دې کې به لیکو ټیک شو چې ځان نه بلاک الیمنٹ راځي ښه زه به څه واخلم انپوټ به واخلم انټر به کوم داسې دا ټیکسټ د نمبر زموږ څه وي کانټیکټ نمبر وي زه به دې ځای کې څه واخلم دې ځای کې نمبر واخلم ټیک شو ښه او دې ځای کې به څه واخلم چې کانټیکټ نمبر سیو میکو کانټیکټ نمبر او دا زموږ سره نمبر وي داسې ټیک شو په دې کې موږ داسې نور د الفابېټس نشو لیکلی خلا به هم خامخا نمبر داسې اخلو ټیک ده دې ځای کې زه اوس بي ار ټیګ یوز کوم چې دا هم داسې راشي ښه ګورئ دلته زموږ سره یو بل څیز راځي او پکار ده چې هغه موږ ورکړو لکه دې ځای کې موږ اکثر لیکو نیم او نیم ایکوال ټو زه به دې کې ورکړم چې مای نیم دا مې ولې ورکړو نیم ایکوال ټو مای نیم ګورئ دا نیم چې زموږ سره کوم وي دا موږ اکسس کوو بیا په پی ایچ پي کې بیک اند لپاره موږ یوز کوو څه شي بیا پی ایچ پي یوز کوو نو پی ایچ پي کې چې کله دا زه اکسس کوم دا لاین یعنی دا ډیټا زه په ډیټابیس کې سټور کوم دا نیم زه به څنګه سټور کوم زه به د نیم چې کوم مخامخ دا کوم نیم موږ ورکړی کوم چې ته ما اساین کو په دې به زه اکسس کوم چې دا زموږ سره نه نو زموږ سره ډیټابیس کې بیا ډیټا نشي سټور کېدی او بیک اند کې موږ دا نشو اکسس کولی نو ما زه به دا نیم خامخا اخلم دا مای نیم به ځکه واغستو چې زموږ د دې سنټنس سره څه ریلیونټ دی دې وجې نه ما مای نیم واغست چې موږ یې هلته په اسانۍ سره اکسس کولی شو یا موږ څه چینجز کوو چې ډایرکټ موږ چینجز کولی شو چې او همدا لاین دی زموږ د مای نیم دغه شان دې ځای کې به هم زه واخلم نیم دلته به زه څه واخلم چې مای فادر نیم اف نیم ټیک شو ښه په دې ځای کې به څه واخلم چې نیم او دلته څه دي مای کانټیکټ صحیح شو داسې به اخلو ښه دې لپاره چې موږ په بیک اند پی ایچ پي کې بیا څه کوو اکسس کوو دې لپاره ما دا داسې واغست کوډ به لږ وړوکی کړو چې تاسو ته ښکاره شي ټول داسې به ټیک وي صحیح شو ښه دا زموږ څه شي شو کانټیکټ نمبر شو دا دې نه علاوه زه اخلم ایمیل نو زه بلته کې ولیکم چې ایمیل او انپوټ ټایپ انپوټ کې به څه ورکړم ایمیل به ورکړم ټیک ده او نیم به راشي نیم کې به څه ورکړم چې مای ایمیل راشو ګورو سره هغه زموږ سره ایمیل ګورئ دا ایمیل زموږ سره اتوماتیکلی زما چې کوم ایمیل لا راوچت کو هغه دی داسې ټیک شو دا دې لپاره موږ ورکړو دا ایمیل چې زموږ سره اتوماتیکلی همداسې راوچت کړي کنه دا ایمیل موږ دې ځای کې هم لیکلی شو داسې په دې نیم کې هم موږ خپل ایمیل لیکلی شو خو دا زموږ سره هغه وي چې کوم سجیشن په خپله راخلي مطلب هغه ټیک ټایپ دا یو دی ښه تاسو به څه یوز کوئ تاسو به ایمیل یوز کوئ دا هم په ډیو کې کلوز کوو چې بل زموږ سره بیا نیکسټ لاین کې راشي دلته کې لګاو بي ار ټیګ چې داسې نیکسټ لاین کې راشي داسې ټیک شو اصل کې دا کانټیکټ نمبر ځکه د رائټ سایډ ته زیات لاړ چې زموږ کانټیکټ نمبر دا کوم ورډ چې موږ یوز کړو دا لږ لینث لري نو دی وجې زموږ هغه لاین هم مخکې لاړ دغه شانته کې بل مو سره څه وي ایمیل ډیټ اخلو دې نه پس نو زه به څه واخلم ډي آی وي ډیو او دلته به زه واخلم چې ډیټ او انپوټ او دا به څه کومه ډیټ به کومه او نیم مای ډیټ دا که موږ هر څه نوم ورکولی شو خلا مای ډیټ دا نیم چې کوم زه ورکوم صحیح شوله خو دا سیم ځکه ورکوو چې هلته موږ اکسس کولی شو ګورئ کله چې ما ډیټ یوز کوم دا ډیټ کې منت ډے ایر په خپله داسې راغی موږ دې ځای کې نه ورکولی شو او دا کلنډر زموږ سره هم داسې اوپن کېږي دې ځای کې نه هم موږ دا سلیکټ کولی شو خپل ډیټ هغه ورکولی شو داسې
دلته به زه BR ټیګ یوز کوم. ډیټ هم وشو نو DIV ډیو. بل به څه شیز وي، بل څه شیز به وکړو. نور داسې ذهن کې څه نشته چې وکړو. بل به دغه واخلو، دا چیک باکس. چیک باکس لپاره زه یو سنټنس لیکم چې are you eligible. کله کله موږ داسې اخلو. دلته به زه input type واخلم. په ټایپ کې به زه څه واخلم؟ چیک باکس. چیک باکس مې واخیستو. ټیک شو. او همدغه نیم ورکو او نیم ته ورکو چې my eligibility. ټیک شو. دا مې واخیستو دګین کې. داسې کنټرول اس کو او راشو چیک کو. نو my eligibility کې سره are you eligible، دلته موږ ته چیک باکس راځي چې یاره یو یا نه یو. یا ټیک مارک لګو مطلب یو یا نه یو. دې ځګین کې به زه بیا ټیګ ولګوم چې زموږ لږ کلیر راشي، تاسو ته وګورئ. دا چیک مارک ولګي. ټیک شو. اوس کنه مخکې نه چیکډ وي نو څه به کوو؟ په دې ځګین کې به ولیکو انپوټ ټایپ ته او سوري د چیک باکس ته مخامخ چې چیکډو. دلته نه، دلته چیکډو. دا کنټرول اس سیو کو. تاسو وګورئ نو یار ولي دلته کې اصل کې موږ دا سٹارټ کوو. ټیک شو. دلته نه لګاو. دا هم ټیک نه دی. دا به انشاءالله نیکسټ کلاس کې بیا ووایو. اوس زما هغه څه هېر شو چې کوم ځای کې چیک ټو لګوو نو دا به اټومیټیکلی زموږ سره داسې چیک مارک لګېدلی وي. نو دا شو زموږ سره چیک باکس. دې نه پس اخلو موږ ریډیو بټن. څه اخلو دې نه پس؟ ریډیو بټن. ریډیو بټن په جنډر کې پکارېږي. چې زموږ سره په دریو څیزونو کې په تو کې یو سلیکټ کېږي ته موږ ریډیو بټن ویلی شو. ریډیو بټن سوري نه ریډیو. DIV ډیو به واخلمه. دلته به زه واخلمه چې جنډر او مخامخ به زه واخلمه انپوټ ټایپ به زه څه ورکړمه؟ ریډیو RADIO. ټیک شو. ریډیو مې واخیست. دلته به نیم زه څه ورکړم؟ نیم به زه ورکړمه چې my gender. دا نیم مې ورته ورکړو. صحیح ده. دلته کې جنډر داسې کار کوو که زه مخامخ زه لیکم چې میل او په دې ځای کې بره به زه یو پاراګراف شانتې واخلمه. هغې کې به ته ولیکم چې جنډر کنټرول اس. وګورئ دې ځای کې ما جنډر او هلته مې څه واخیستم؟ میل. داسې چیک باکس په دې ځای کې راځي. ټیک ده. اوس که تاسو وایئ چې یاره نه دا جنډر دې ته مخامخ دې ځای کې راشي داسې دلته دې راشي په دې ځای کې دلته کې هم موږ داسې کولی شو چې مخامخ یې ورته ولیکو. بلکې داسې به هم کړو. دلته کې به داسې دا ولګوئ جنډر کنټرول اس. داسې به راشي. ټیک ده. جنډر نه کم جنډر میل داسې بس نور اوس لیکو. ټیک ده. زه به څه وکړم؟ زه به دې نه کنټرول ډي کنټرول څه کار به وکړو چې دا به دې ځای نه کاپي کړم. کنټرول سی کنټرول ویو کنټرول وي. درې اخلو. یو میل شو. دا به څه شي؟ دا به زموږ سره شي فیمیل او دا به زموږ سره شي ادر. سوري دا به ادر شي. دا یو او دا به زموږ سره شي فیمیل. کنټرول اس کوئ. چیک کوئ. راشه میل. ټیک ده. میل فیمیل او ادر. درې دغه رال چیک باکس. زه به دې کلیک کړم داسې به راشي. که به دې کلیک کړم
داسې به راشي که په دې کلیک کوم داسې به راشي. دلته بي آر ټیګ ورکوم تاسو لږ ښه پوه شئ. کنټرول اس داسې به راشي. تاسو به اوس وایئ چې دا یو څنګه په خپله اتوماتیکلي انچیک شي بل چیک شي. دا اصل کې د دې په وجه باندې تاسو وګورئ دلته کې ما څه یوز کړلی، دلته کې ما نیم یوز کړلی مای جینډر، په دې بل کې ما څه نوم یوز کړلی مای جینډر، په دې بل کې ما څه نوم یوز کړلی مای جینډر. درې واړو کې یو شان نیم دی، نو د یو شان نیم په وجه باندې څه چلو شو زموږ سره یو چیک کېږي. ټیک ده، زموږ سره یو چیک کېږي او باقي نه چیک کېږي، باقي انچیک شي په خپله باندې اتوماتیکلي. دا دیس از په وجه سره دا به لږ غټ کړم داسې تاسو ته مسله نه یار. ښه بل دې ځای کې اوس دومره به کافي یم چې نور دې کې داسې خاص څه نشته دی. جینډر میل ډیټا برت هر څه پکې وشو. تاسو به دې ته مخامخ دا نیم شو، تاسو په دې کې مخامخ فادر نیم هم لیکلی شي، یعنې فرست نیم لاست نیم هم لیکلی شي. تاسو مخامخ ټرای هم کوئ. صحیح شوله. زه یو څیز بل اخره کې کوم او سبمیټ بټن جوړوم چې به موږ سبمیټ کړو کله باندې کلیک کوو زموږ ډیټا چېرته لاړ شي ډیټابیس کې سټور شي. تاسو بلدلی هم یې سبمیټ بټن و. د هغې لپاره به څه واخلم ډي آی وي به واخلم ډیو. په ډیو کې به دننه زه واخلم چې انپوټ ټایپ انپوټ به واخلم او ټایپ په دې زه واخلم سبمیټ. دا به ټایپ واغست نیم به زه ورکړم چې مای سبمیټ. ټیک شو. ګورئ راځو دلته کې ګورو نو څه شی راغی سبمیټ یو بټن جوړه شوې. تاسو ته وګورئ سبمیټ یو بټن د بي آر ټیګ یوز کوم. داسې بټن جوړه شوه. ښه زه کله په دې کلیک کړم ډایرکټ چېرته لاړ شي ډیټا به زموږ سټور شي. چونکې اوس زموږ سره بیک اینډ باندې پی ایچ پي نه یوز شوی دې ځای کې کین ناټ ګیټ داسې زه راواغستو. صحیح ده. ښه اوس یې بټن بله جوړوم او هغې ته وایي کلیر ډیو انپوټ ټایپ څه نوم به ورکړم چې کلیر نیم کلیر. ټیک شو. د کلیر کار څه وي دلته به هم زه یوز کوم یار ساري کلیر نه انپوټ ټایپ کلیر ساري کلیر نه ریسیټ آر ای اس ریسیټ. دا که هر څه نه موږ ورکولی شو. ښه دا فرض که دغه کلیر ورکوم چې کار کوي که نه کوي. تاسو ته وګورئ بالکل ټیک به کار کوي. ښه ریسیټ ریسیټ کار دا چې ما فرض که انټري وکړه داسې او زه یې داسې څه کوم ریسیټ کوم یعنې مطلب کلیر یې کوم خالي یې کوم بس په دې زه کلیک کوم ریسیټ باندې ټول به څه شي ریسیټ به شي. ټیک ده. تاسو دې کې بي آر ټیګ یوز کوئ نو بي آر ټیګ هم یوز کوئ بي آر وګورئ ورته داسې به راشي ریسیټ. صحیح ده. اگر تاسو وایئ چې یار نه یو لاین کې راشي نو یو لاین کې هم داسې راتلی شي. دې تاسو دا ډیو ختم کړئ. دا د ډیو په وجه موږ څه کړل ډیوایډ کړلي. ښه بیا هم شته دا ځان له بي آر ټیګ هم دی بل دا ځان له ډیو دی دا هم ختم کړئ. اوس ګورو دا واخله یو لاین کې. ټیک شو. اصل کې ډیو په وجه موږ دا ډیوایډ کړل دي نو ډیو چې موږ په ځان ځان لاین کې دا راځي یو لاین کې هم داسې راوستی شو. دا نو تاسو به دغه هومورک خامخا وکړئ. تاسو به لاست نیم فرست نیم لاست نیم دا به ولیکئ. نور چې کوم څیزونه زما نه پاتې شوي تاسو به هغه وکړئ. د دې ډیزاین به انشاءالله بالکل همداسې برابروسم چې دا دی تاسو ته به زموږ د اکیډمۍ دا سایټ ښکاري داسې ټیک ده. دا به همداسې برابرو. خو چې کله موږ سی ایس ایس شروع کړو په هغې کې نو چاته څه مسئله په دې کې نه بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې تاسو ویلی شئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله